علامه اقبال زړه علامه اقبال ډیر پوخ مورید ډېر لوی سړی علامه اقبال مرحوم د باندې یو زمان فلسفیانو باندې دا دور تیریږي ته باندې بم دغه د الحاد دور را روان دی باندې صحیح کله فلسفه وای نو اول به ملحد کیږي بیا به د هغې نه بعد بدو تیر شوی دی نو بهر ته خدا په میز کې او طهر متخلل بیا هم راځي علامه اقبال خوب فلسفی سړی دی پی ایچ ڈی پس کې فلسفه کې فلسفی کی پی ایچ ڈی وا وای یو د فلسفې په یو ایشو کې هغه وای زه دومره کنفیوز شوم چې انکار خدا ته ورسېدم چېرته ورسېدم انکار خدا ځکه فلسفي خو لګیا یې نو دا سوچ کوي نو سوچ کوي نو یا سبحان الله خو که چېرته په خلاره باندې ګاډه روان شه نو خدای ته ورسي یا که په ګډه نو بس یا شیطان ته ورسي نو وای انکار خدا ته ورسېدم دې سړی مستقل سفر وکړ دې ځای نه جرمني ته لاړو خپل ایډوایزر ته چې کوم ځای نه پی ایچ ڈی کړې ده هغه ایشو حل کولو دپاره چېرته لاړو جرمني ته هغه وایي چې هغه زه خپل ایډوایزر ته ولېږلم چې چا سره چا هغه سره پی ایچ ڈی کړې هغه سره چا د پی ایچ ڈی کړې وه نو لندن ته ولېږلم ځکه وې ده دا مسله حل نه کړې شوه هغه استاد یې هم مزه ونه کړه نو وای زه داسې غیر مطمئن ډسټرب استرابي کیفیت کې واپس راغلم دې بدن کې مې دل نه یو حل چل روانه چې خدای دا څه په عذاب اخته شوم نو یې داسې ډېر فکرمند خلکو محسوس وله چې ده باندې څه چل شوی دی د باندې څه چل شوی دی نو یې د انجمن حمایت اسلام صدرو هغه بې ما ته راغې دعوت یې راته راکو چې د انجمن جلسه ده سالانه او دې ته به د دارالعلوم د یو بل محدث کبیر بخاری زمان شارح بخاری امام العصر علامہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ رازی وی ما دا علامہ نو موری دلو کتل میں نو چرتا دے ما تے تب امرازی وی ما دعوت قبول کر خو ما ورطوی چھ زد دے فنکشن نوڑان دے علامہ سے سر لگ ملاقات کول غالم نا علامہ فرمائی وی زور علم دے دغا صدر سے کور تا چھ کلمات اتدار اکلا چھ علامہ سے بیگار آرسے دل دے نو ویزال تلالم علامه انور شاہ صاحب رحمت الله علیه داس دیوال ته ډډه والی وه او ناستو سه کتاب یې کته نو وی دی میزبان یې زه بوتلم دروازه یې وټکوله علامه صاحب راځئ نو وی چې زه وردننه شوم علامه خپله اعتراف کوي وی ما چې دا سړی وکته مخ ته مې ولا وکتل فذکرنی الله د ده د مخ کتو ما ته خدای را یاد کړه د انکار تصور مې لاړ شو ذهن نه ختم شه دنکار تا بس فوری میں خدای را یاد سے نو بی مسئلہ خوی اس پاتش ہوا مسئلہ چی دا مسئلہ کنفیوژن خورا پاتے ہو نو علامہ تکی ناستم دی میزبان زما تعارف کو و علامہ انور شاہ سے ما تو ایک کبھی کبار لالم تر جرمنی اور لندن پورے میں سفروں کو خو اگا کنفیوژن او استراب میں ختم نش وی ما ته چې څه مسله ده وی ما مسله وړاندې کړه وی ما ګړی ته کتل په اووه منټه کې علامه انور شاه صاحب هغه مسله راته داسې حل کړه وی ما وی چې زه لاړ شم او د جرمني او د لندن ټول پی ایچ ډی را پاسم او دې مولا ته په پوزي باندې وړاندې کړم چې دنه فلسفه زده کوي دې فلسفه باندې صحیح پوهېږي نو عزیزانو عرض به کوم ستاسو خدمت کې چې الله تعالی فرشتې پیدا کړي دي هغه ځای نه اعمال د خیر او د شر دواړه واپس ریفلیکټ کوي اس پکچر یا تصویر که سیٹلائٹ تا صفا لڑ شی نو واپس پٹی گی بانے ہو صفا راجی او که گندہ لڑ نو آپ کدی ورطا نے انسان پکچر ہو لے گا نو انسان پکچر پٹی وی راجی او کدی کارٹون ورطا ہو لے گا نو کارٹون بر راجی دینا پتا ہو لگے ٹول ٹی وی خوش ہو قیانی او خب پہ پوڑیے گئی دقیق نظر سرے گو رہی دا خوش شیر دا قتل پکار دی باہر تک دیر عرض میں کو استاس خدمت کی چل رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے الذین اذا رؤوا ذکر اللہ آغا خلق دا اللہ پا نزبان بہترین خلق دے چکل دا غوی پا مخمان تا نظر پریو دے تا تا اللہ را یاد سی اللہ سر یو کنیکشن لپ دی وجہ اہل اللہ سر ناشتا دا اللہ سی میدا کہ اہل اللہ سر نکینے پا کتابون سر خدای سر نمیلاوی گی کتابونه کله سړی خدای کتابونه خو مرزا غلام احمد قادیانی دومره ډیر ویلی د خنزیر زیه داسې عربي شعرونه وای چې سړی ورته حیران شي دا متنبی ده د مور سره نکاح کړو که څه مسله وه صحیح خو د ګمراه ملحد کافر دی
سر کافر دے منون چھم سر کافران دی.